أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون سورة الانفال میں شروع کرو دې کې دوه مضامین ذکر کېدل بنیادی طور باندې یو مضمون الانفال لله د مال غنیمت د تقسیم اختیار کې واضح الله لري دویم مضمون القتال فی سبیل الله وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء دې آیت کې د کفارو یو عادت قبیحه ذکر کړو چې ابي د الله نه د سوال کول کدا قران مجید حقي نو په مونږ باندې د غرینا عذاب را نازل کی اما کان الله ليعذبهم په دې آیت کې جواب د دو سوالونو دی اول سوال دا چې کله دې د الله رب العزت نه عذاب غوښتو نو الله په عذاب ولې نه نازلول دې جواب دا دی چې الله په عذاب ځکه نه نازلول کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په مکه کې مقیم او تشریف فرماو دې په بنا باندې الله تعالی پاوی باندې عذاب نازل نکو او به الله رب العزت نبی صلی الله علیه وسلم چې کلا مدینی ته بوتو دا غیر بعد په بازو باندې عذاب نازل شو په صورت د قاتله کې وما كان الله ليعذبهم ندی اللہ چی عذاب ورکی دیتا وانت فیہم تدسیال کی چی تو پدی کی موجودی بریانوی نبی علیہ السلام حاضر و ناظر دے موجود دے گے تتی سوالو کا چی نبی علیہ السلام حاضر و ناظر دے زلزلی ولی رازی عذابنا ولی رازی نو اور اللہ کو فرمائی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم کہ سو پوری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی دنیا کی موجود ہو دا اللہ عذاب نراتو یاد استا خبر منو یا بعد اللہ تعالی خبر منو اللہ کو فرمائی کہ نبی علیہ السلام حاضر و ناظری نبی علیہ السلام شکلت بندے ہو نو عذاب نراتو وس عذاب نرازی نو معلوم ہو کہ نبی علیہ السلام موجود ہو نبی دا بنیادی اور زبردست دلیل دے نبی پر عقیدے پر بطلان باندھے وما كان الله ليعذبهم نبي الله چی عذاب ورکی دیتا وانت فیهم تدسیال کی چی تو پدی کی موجودی وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون ادی آیت کی دویم سوال جواب دے دویم سوال دارا جی چی اللہ دبی عذاب ولی رسو کو جنگ بدر طرف تھا مکہ کی بھی اللہ دننا مکمل طور باندې عذاب را نویستو بلکہ اللہ رب العزت دیورست کلو کہ بدر تلال اور التا مرداران شو نگدی جواب ذکر کی دا زکا کہ پدی کے بعد جیسے مومنانو چاہو استغفار کلو اور ابھی ہجرت نو کرے لوجی دا خپل کمزورتیانا ندا آغی دا برکت دا وجینا اللہ تعالیٰ پدی باندی پا مکہ کے عذاب نراویستلو اور بعض حضرات فرمائی علامہ قرطبی رحم اللہ کہ دی کفارو اگر چی شرک بے کول خب وقت دا ثواب کی بیوی نستغفرکا اے اللہ زمون گناہونا معاف کی منگدتانا دا گناہونو دا معافی اعلان کو دتانا غوارو کی زمون گناہونا معاف کی جو اللہ تعالیٰ دا دی وجہ دا دین دا دنیا سے بعض عذابون اللہ ذکرو وہ سوال دارو دی کہ داوی خواہ عقیدہ خراب ہوا نو عقیدہ خرابی تڑیر استغفار کوا نو بے خستا استغفار اللہ نہ قبلے نو دی جواب بعض حضرات ذکر کی کہ کل دے اسری عقیدہ خرابی لیکن استغفار پر جو باندھی کی نو سے دنیاوی فائدے ابھی تے ملاوی گی اور دنیاوی فائدے سے بھی یو فائدہ دا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو دنیا کی عذاب نہ بچ گئی میرے استغفار صبر خیری دی کہ غیر مسلم ہوئی نو آغا تک کی دبر فائدے ملاوی گی نو کا مسلمان شروع کی نو آتا پر صبر فائدے ملاوی گی یدی وجہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه الله من حيث لا يحتسب من لزم الاستغفار
هر رسو کو چې پزان باندې استغفار ویل لازم غني. لزوم نه مراد کثرت ته چې بار بار وي، پرس چې خو کم از کم 100 مرتبه وي. اوس موږ تاسو کارو وسو چې موږ څنګه کې خپل معمول جوړ کړی دی. نو چې کله معمول جوړ کړی شي نو داغه فائدې څه دي؟ جعل الله له من كل ضيق مخرجا. الله با د هر تنگ سے نه دغه پار د سانتي الله روباسي. اس تنگ سے په باندې ناراضي نه دیني نه دنیاوي. ومن كل هم فرجا. الله با هر غم نه اخلاص کی. ورزقه الله من حيث لا يحتسب. دا غزه با دل رزق ورکړي چې د وهم ګمان بمني. د ټول نن زمانه کې لوی مسله بنیادی مسله هغه د معیشت تا. نو الله تعالی د معیشت دا به الله تعالی کوي کی. او په سورۃ نوح کې راځي چې نوح علیه السلام خپل قوم ته وی استغفروا ربکم انه کان غفارا. استغفروا ربکم فلدرم مخطاق فلد گناهونو معافی طلب کئی. ولی انہو کان غفارا. یقیناً اللہ دا بخون کے مہربان دے. متاس تو وسمیلاو شیو فیدا یرسل السماء علیکم مدرارا. اللہ ودمنی بارانون راوری دیم فیدا ویمددکم باموال وبنینا. اولاد بدل راکی مالون بدل راکی. نسو کئیو سڑے غواری چی مالی نہیں استغفار دی ہوئی، کہ بچی نہیں استغفار دی ہوئی، کہ قاتلی باران نکے گی استغفار دی ہوئی. دا عظیم و فضل استغفار. وما کان اللہ معذبهم. نبی اللہ چی سزاور کی بیتا وهم یستغفرون. فدس حال کی چی استغفار کئی. استغفار ویلے شید طلب دو معافیتا کہ تخفل گناہوں پبارک اللہ پا دربار کی جاڑے اور اللہ تعالیٰ پا دربار کی آہزاری کی. یو خو پجے باندې تو استغفار استغفار استغفر اللہ، لیکن معنی تستا سوچ نہیں کہ جنی معنی صدا کہ اللہ زما گناہوں معاف کی. پر استحضار سره چې انسان ہوئی نو اللہ تعالیٰ پا دیوانی گناہوں معاف کی. ندی آیت دلال دی خطیب شربینی دارنگی امام بخاری رحم اللہ پا تاریخ کبیر کی ذکر کری دی کہ کانا امنانی فی زمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام پر زمانہ کے دعا امنونو دعا کہ عذاب بنرا تو زکدش زنا موجودو. دا طولنا اول وجود دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دویم استغفارو. اما آدو ما فقد رسیا. ہر کی وجود دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اگا خود دی دنیا نلارو اور بل شیز اگر باقی دے چاہے استغفار دے. امت کی جسو پر استغفار موجود ہے تو اللہ و پدیبانی عذاب نراو دی. اللہ دے مغلم دے استغفار تو شکرہ دے سکتی اور دے احتمام دے اللہ رب عزت رانے سکتی. اما کان اللہ لیعذبهم. ندے اللہ چی عذاب ورکی دیتا وانت فین قد سیال کی چتو پدی کی موجودی. وما کان اللہ معذبهم. ندے اللہ سزا ورکون کے دیتا وهم یستغفرون. قد سیال کی چیزی استغفار کو ان کی. وما کان